حضرت جابر رضی اللہ عنہ څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم و فرمایل چې هغه بنده بین العبد د بنده و بین الكفر او د کفر ترمنځ فرق ترک الصلاة د لمانځه پر پرېښولو باندې ده. یعنې څه مطلب دا دی چې لمونځ دا د اسلام او د دین یو عظیم شعار دی او حقیقت د ایمان چې کوم دی هغه په لمانځه کې دی. د ایمان او د لمانځه ډېر نږدې تعلق دی. نو ځکه چې که چیرې چا لمونځ پرېښوي گویا چې د اسلام لاره پرېښول د کفر لاره اختیار کړه. مخکې مې د دې د لمانځه د فضایلو اړوند چې کوم روایت و هغه هم درته ذکر کړي وه. نن انشاءالله هغه روایت وایو کوم چې د لمانځه پر پرېښولو باندې د الله رسول څومره سخت وعیدات ذکر کړي دي. یو بل روایت د حضرت بریده رضی الله عنه سره روایت دی. دوی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل العهد الذي بيننا وبينهم ترك الصلاة فمن تركها فقد كفر. چې نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې زموږ او د اسلام قبلولو والا ترمنځ یو وعده او میثاق چې کوم دی چې پر هغه باندې موږ باید ودرېږو هغه څه شی دی؟ هغه د لمانځه کول. ځکه چې د الله رسول وایي فمن ترکها چا چې دغه لمونځ پرېښوی فقد کفره د کفر وکړي. محدثین علما د دې څخه یو څه نور وضاحت کوي. وای فقد کفر څه مطلب دا نه چې سړی لمونځ پرېښوی دی کافر سو. یا د ایمان لار دا ده چې ته باید لمونځ وکړې د الله جل جلاله سره تعلق قایم کړې. که تا لمونځ پرېښوی سستی او کهالي دې وکړله دنیا ته دې پر لمانځه باندې تر دې وکړل گویا تا د الله جل جلاله کفران وکړې د الله جل جلاله نافرماني دې وکړې. یو دا وضاحت کوي. یو بل روایت کې د حضرت ابو درداء رضی الله عنه روایت دی. دوی اوصانی خلیلی زما دوست ما ته دا وصیت وکړي. وصیت هغه ته ویل کېږي چې د ده د مابرګه ماباده به پر دغه باندې به ته ټینګ ولاړې. خلیلی څوک مراد دی؟ د الله رسول مراد دی. وایي د الله رسول صلی الله علیه وسلم ما لره دا وصیت وکړي. څنګه وصیت؟ الله تشرک بالله شیئا چې هېڅکله به د الله تبارک وتعالی سره هېڅ قسم هم شرک نه پیدا کوي. شرک به نه الله جل جلاله د شرک څخه ډېر بیزاره دی. ډېر جرم عظیم سنګین جرم دی شرک. او په دې سره د انسان ټول اعمال باطلېږي. ټول اعمال جهنم پر واجبېږي پر دغه مشرک کس باندې. دومره سخت جرم دی. نو ځکه چې وایي د الله رسول ما ته دا وصیت وکړي الله تشرک بالله شیئا یو به د الله سره شریک نه نیسي. علما ورته څه یا رسول الله بل وحرقت که څه هم تا په اور کې اچي تا وسوځې ته به د الله سره شریک نه نیسي. ولا تترک صلاة مکتوبه او هېڅکله به ته په قصد سره لمونځ نه قضا کوې متعمده په قصد سره لمونځ نه کوې. ځکه چې فمن ترکها متعمدا فقد برئت منه ذمه که چا لمونځ قصدن قضا کوي د هغه ذمه زموږ څخه ولاړه. د هغه ذمه بیا پر موږ نه ده. ګورئ د لمانځه دومره مهم دغه دی. لکه سره کم چې یو حکومت پر باچا باندې د دې باچا د باشندګانو حفاظت او د هغوی ساتنه د هغه حقوق شته تر څو چې دغه د باچا ماتح کسانو د باچا مخالفت نه کړي. د هغه رقم الله وایي د بندګانو حقوق شته. الله وایي زه ورکوم هغوی ته زه رزق ورکوم هر څه ورکوم هر څه ورکوم. لیکن کله چې دی د الله جل جلاله څخه سرغړونه وکړي
د ایمان سره سره دین قبل کړي هم وي بیا هم پر هغه شرایطو لحاظ باندې نه ځي کوم چې الله ورته وایي اقیموا صلاة المنځ قایم کړه بیا هم نه ځي. الله تبارک وتعالی فرمایي چې د دې ذمه بیا زه نه اخلم په هره کنده کې چې وله دې ذمه نه اخلم. دا زما باغیان دي دا خلک دا د الله باغیان دي دا لمونځ نه کوونکي خلک. بل ځای کې خدای الله رسول فرمایي فمن ترکها متعمدا فقد خرج من المله. سبحان الله که چا یو لمونځ قصدن پرېښوي دا د ملت څخه ووتی. یعنې څه مطلب؟ یعنې مطلب د دې دا دی چې د حدیث کې چې کوم لمونځ د پرېښولو په باره کې کوم د کفر راغلی دی یا د ملت څخه وتل راغلی دی، مطلب دا چې لمونځ دا یو داسې مهمه نښانې ده د ایمان او د اسلام خالص د الله دپاره دی لمونځ. لیکن که چا په ظاهره دغه علامه په ځان کې نه راوستل گویا د اسلام پرېښوی د کفر پلوی وي. ځکه چې ظاهري علامه چې ته چاته اسلام ښکاره کوي خو د هغه لمونځ به کوې هغه ښکاره عبادت به کوې. نو لهذا په داسې وخت کې چې کفر ورځ ته رابله مخ پر دغه وي ظهور باندې وي پر غلبه باندې وي مسلمان خدای نه خسته نور هم مخ پر مغلوبېدو روان یې په داسې وخت کې بیا لمونځ پرېښول ډېره سخته ګناه ده ډېره سخته ګناه ده. كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركوا كفرا غير الصلاة. د نبی علیه الصلاة والسلام اصحاب دا رقم و هر چا چې به یو عمل پرېښوي یا به زکات نه کوي ور یا به حج وځانډاوي یا به بل وکړي دومره بد نه ګڼي. دغه لمونځ چې به قصدن پرېښوي دا دی کفر بلي دا دی کفر بلي ځکه چې دا یو ډېر معصیت دی یو ډېر سنګین جرم دی او په دې کې د ایمان یو ښکاره نښانې پرته ده چې سړی ښکاره کوي. په لمانځه کې د ایمان یو ښکاره نښانې پرته ده ځکه چې زموږ فقها په دې کې ډېر اختلاف دی. امام احمد بن حنبل دا د حنابلهو یو ډېر غټ امام دی. هغه دا وایي که چا لمونځ په کس پرېښوي دا سړی کفر وکړي د دې قتل واجب دی او دا د دنیا څخه بې ایمانه ولاړي. لیکن زموږ ائمه چې کوم دي هغه علمای احناف دي یا دغه رقم نور ائمه شوافی دي موالکه دي سب خلاص دا کسان چې کوم دي هغه بیا دا وایي چې یا کفر څه مطلب دا نه د کفر مطلب دا دی چې دغه بدبخته د معمولی د غفلت د وجې څخه لمونځ پرېښوي که څه هم په زړه کې ایمان وي دا سړی مؤمن دی لیکن په ظاهره د اسلام مخالف کار وکړي او باید د ده سره انسانان تعلق قطع کړي بایکاټ ځینې وکړي. لمونځ ډېره موږ په معاشره کې ځوانان اوس په لمانځه کې ډېر کمزوري کېږي نه جماعت بولي نه لمونځ بولي که یو معمولي کار ورپر باندې و وایي دا کار به بیا وکړمه دا لمونځ به یوازې سابق خلاص کړم. دا زموږ ډېر غلط خبرې دي. حال دا دی چې لمونځ د مسلمان او د کفر په مابینځ کې فرق دی. مسلمان او کفر سره بیلوي کافر او مسلمان د لمانځه په واجب بیلیږي. نو ځکه چې لمونځ هېڅکله باید سړی دې قضا ولو که دومره سخت حاجت لرې چې هر څومره حاجت وي خو لمانځه د ټول مهم حاجت وبوله. دا بعض کسان چې کوم دی جماعت د 500 روپو په ګراک باندې هم قضا کوي. دا بعض کسان د جماعت چې کوم دی هغه د معمولی بندگی کار د وجه قضا کوي. حال دا دی چې دا د الله ملاقات دی. ما تېره جمعه کې حدیث درته ویلي چې الله وایي ای زما بنده که ته په دې خبر سې چې په لمانځه کې کوم حالات دی ټول عمر به په لمانځه ولاړې سلام به نه وګرځې. الله وایي برای راس زه ستا مخ ته ولاړم برای راس ستا مخ ته ولاړم او کوم اجرونه الله تبارک وتعالی ورکوي. سبحان الله. خدا دا خلک دی چې ناپوه دي په دې باندې پوهېږي.